زخ پلا سرای شمالی او دوکانداری ما نوم یې اکبر ده یاره دا هله اکثر له مخه سرغای جوړ کړای دا سینه ته دوکان کې خپل دوکان خو سکول زی او جری لارڅو نه منځه د لای سونه او کاروبار د لای سونه نه باندې د خپل مال خو سکول لای سونه دا سله دی جا لارسی مخته کلا یاره ک د ورځې نه نو د شپې مندل دی باندې خو سکری دی رشک خلاصوی دی ما په خپل لم دغه جای ورکسوی دی هم سیمټ ورکسوی دی هم پارو دغه کوټ سره وردوای دغه ورکسوی دی مونږه دوی سره ډیر په عذاب کې کله کله د خلکو نه هغه اخلي ټلیفون یې اخلي ټلیفون یې وهي او هغه ته زید سرای شاته ځان ورکوي او بل څوک هغه ته شته چې د دوی سره مرسته کوي څوک چې دغه ټلیفون غلا کیږي هغه سره ته ورځي چې خپل ټلیفون بیرته واخلي خو هغه ته یو سړی ولاړ دی او دوی سره یو چاقو دی یو برچه دی او هغه سړی چې خپل ټلیفون لپاره راغلی هغې ته ښیي چې واخومه ته بیرته واخله ما خپل ټلیفون